غم مې بیا نیسي له مرۍ چې په شا ونه ګوري لاړه شه زه خو لیونی چې په شا ونه ګوري او زما څوک نشته دی د چا دپاره ودې کمه سیده زه شا به زندګۍ چې په شا ونه ګوري مینه خلوص او وفا څه ته وایي خو بس مطلب وباسه کار سموه واه ډېر ښه په زلزلو به ترې ونه خوځمه ته راته ځای د انتظار سموه په اول ځل پکې په کاڼو چا ونه ویشتمه په اول ځل ستا د کوڅې نه روغ راووتمه لکه یوسف مې په لمنه داغ ونه لګېدو لکه یوسف د زلیخې نه روغ راووتمه ملګرو سلامونه او احترامات ومنئ غازي نادان یم او مازدیګر وخت دی د پېښور دغه مازدیګر انتهایي ښکلی او بیا چې د سړي سره شاعر اشنای نو بیا نور هم ښکلی کېږي د دیر د سیمې ډېر محترم لیکوال ظفر علي اسمار موږ سره ولاړ دی ظفر مازدیګر دی او ډېر ښه ماحول را جوړ دی زه وایم چې کلامونه واورو ډېره مزه به وکړي قربان غازي دغه څه شعرونه دي چې وایي مخلصه خلکو ته پیزار سموه خو منافق سړي ته لار سموه واه مینه خلوص او وفا څه ته وایي خو بس مطلب وباسه کار سموه واه ډېر ښه په زلزلو به ترې ونه خوځمه ته راته ځای د انتظار سموه ډېر ښه او دا غزل دی وایي ما ستا په سر اخیستی و هر جنگ د زمانې تا هم سترګې بدلې کړې په رنګ د زمانې ډېر ښه د چا سره چې زه د زمانې خلاف ولاړم هغه سړی هم ودرېد په څنګ د زمانې ډېر ښه زما او ستا به څنګه د یارۍ قصه جوړېږي ته ښکلی د جهان او زه بدرنګ د زمانې ډېر ښه زما په شا ولاړه یار اغلا دي د زړه وایه زما په ننګ ولاړې که په ننګ د زمانې ډېر ښه او ارمان چې په بېننګه یار مې ملا تړلې نه وې زه هم به یادېدم لکه اورنګ د زمانې ډېر ښه د خلکو د تنقید نه په یو حال کې نه خلاصېږي باچا د زمانې دی که ملنګ د زمانې ډېر ښه دا ولې مې د یار د خوا نه لرې خوښوي په ما به څه راپورې وي قلنګ د زمانې ډېر ښه یو چا ورله سرتور که سر د مینې د څادر نه یو چا ورله سرتور که سر د مینې د څادر نه د ژوند ناوې شوه کونډه په پالنګ د زمانې ډېر ښه ویل یې چېرته زه د زردارانو د ښار میره اسماره چېرته ته لوپر لپنګ د زمانې د یارانو باره کې دې څه ولیدې وایي منزل مو لرې دی مزل مو د ازغو ډک دی منزل مو لرې دی مزل مو د ازغو ډک دی ژوند د سختیو ډک دی ژوند له حادثو ډک دی ډېر ښه دا چې یاران راته په خپله لمن ځای پاکوي دوی خبر شوي دي چې جیب مې د پیسو ډک دی ډېر ښه زما نه بار بار تپوس مه کوه چې څنګه یې ته ګنې در وبژاړم زړه مې د ګیلو ډک دی ډېر ښه او دغه شعرونه چې وایي لوزونه ماتوه خپل قسمونه ماتوه چې وس دې څومره رسي زموږ زړونه ماتوه لوزونه ماتوه خپل قسمونه ماتوه چې وس دې څومره رسي زموږ زړونه ماتوه په ډېر ښه سړیتوب کې هم سړی تېښتې له راشي د بعضې نیمه خوله کې خو غاښونه ماتوه مننه په ډېر ښه سړیتوب کې هم سړی تېښتې له راشي د بعضې نیمه خوله کې خو غاښونه ماتوه چې یار دې ځان ته غواړي نو په منډو منډو ځه پښتو پرېږده رسمونه رواجونه ماتوه ډېر ښه څادر به د غرور کړمه په ځان لکه دا ستا پروا به د چا نه کوم په شان لکه دا ستا زه ته او ستا خدای چې دومره مینه چا درکړې زه ته ووایه داسې وي جانان لکه دا ستا ډېر ښه ستا هره بېوسي او مجبوري په دواړو سترګو خو داسې خو څوک نه پرېږدي یاران لکه دا ستا ډېر ښه هوښیار مارغۍ نښلي خو د دواړه خپو نه نښلي زه نه وم غولولی چا قربان لکه دا ستا ډېر ښه
د مینې په جذبه خو تور هندو مسلمانېږي ها اشنا داسې خو نه وي مسلمان لکه دا ستا ډېر خیال ډېر ډېره مننه. ډېر